ټاپک ډیر زیات د دې موسم سره ډیر زیات خري ځکه زما خپل د زکام سلورم ورځ ده نو زکام ته په انګلیش کې کورایزا وای پلو بل زکام ته وای چې د بو په شانتي ساسي کارټري بل ته وای ټیک ده خو د زکام عام زکام ته کورایزا وای کورایزا ټریټمنټ اف پارت 1 په نوم باندې نن به تاسو ته دې باره کې 12 قسمه دوايانې کم از کم او سه احتیاطونه خایمو د موسم د حواله سره نو لول نه به یو سو احتیاطي خبرې وکړو چې په زکام زکام کې چې زکام لګیم د دینه چې د ګرمې کمرې نه کوم بر زمونږ د دیر سوات خلک او د کوستان خلک چې دي زمونږ آواز د چتراله پورې دی وخت کې اوري نو دغه خلک چې کله د ګرمې کمرې نه بار راوځي او پوزه نه پټوي یا د ساري د ګرمې کمرې نه بار راوځي مونځ د پاره او دست پاره او پوزه نه پټوي نو دی باندې پرنجي او لګي دغه چینکو پرنجي او چینکو ته پردو کې دغه پرنجون آباد انسان ته زکام لګي کله پگ میاشتې بعد انسان ته که زکام ولګي نو خیر دی دا درې ورځې وي که دې ته څوک دوایي استعمال نه کړي نو هم خیر دا په خپله ټیک کیږي او که څوک ګرم خوراک یعنې قهوه چې استعمالوي چې دا زکام راتی شي ختم شي هم خیر دی او که په هم پیده کې بلډونه تیس استعمالوي نو د دې سره هم د انسان زکام پخیږي دا مواد او زر خارج کیږي او چینکې ورسره هم د بلډونه سره راځي خو دا مواد ختم شي دا که ختم نشي او که دا بهار نشي نو د دې نقصان څه دی د دې نقصان دا دی که دا دننه پاتې شي د دې سره 45 بیماری جوړیږي د ټولو نه خطرناکه یو به د ته ویمه چې عام ډېر کامن د دې وخت کې هغه دا سونوسایټس چې کله د انسان زکام د پوزې نه ګیر چاپیره دی بره ورځې پورې د قشان دی مخکې جمع کړي د مخ خوږیږي هم د ده د ګیرې کال سړی وي د ګیرې ویښتې هم بې ټایمه سپینېږي او د سر ویښته او که خور نو د خور هم ویښته هم سپینېږي نو دې خبرو ته خیال کوئ چې د انسان زکام شپږ میاشتې بعد نو خیر دی که نه راځي نو دا بیا وي خو دا بیا سینې ته پرېوځي ٹھیک ده دغه ته نورې بیماری وي کاټري دغه هم د دې سره سره د زمونږ د یوټیوب کې د دې سلسله تاسو ګورئ نو په هغې کې د تاسو ته دا نورې هم بیا میلاویږي چې دا نور کومه بیماری او کوم ټریټمنټ د دې وي او دې نه کمی کمی بیماری او نقصانات جوړیږي هغه وي هغه مواد بیا په پوزه نه راځي هغه بیا په مرۍ باندې پرېوځي نو ازان له مسلې دي او دغه شانتي که د چا د شپږ میاشتو نه مخکې بار بار زکام راځي نو د هغې خلکو د وایي نیټرمیور په 30 طاقت کې د جرمنی د وایي ده ساس کې دی لس لس ساس کې درې ټیمه په نهاره په کاري خو هغې ته پلو وایي یعنی دایمي نزله ورته وایي چې بار بار راځي نو هغه خلک چې هغې باندې بې ټایمه زکام راشي یعنی یو ځل شپږ میاشتې مخکې تیر کړی او لا د هغې شپږ میاشتې تیرې نه وي نورې چې ورپسې میاشت دو پس بیا رالو د ګرم یخ ته وجه یا څه که نه بیا رالو مختلف وجو نه راتلی شي خوراکونو نه راتلی شي نو د معدې نه راتلی شي نو د هغې د وجې که تاسو هغه کنټرول کول غواړئ چې دا بې ټایمه زکام ولې راغلو نو تاسو استعمال کړئ ایکونایټ په 30 طاقت کې د جرمني یو خوراک سره دا واپس بیا ودرېږي دغه شانتې مالټا زکام سیوا کوي هر غوړ تریو او یخ شیز زکام سیوا کوي هم دغه مالټه که په اوبو کې څوک اوغټ کوي څنګه چې د چرګې آګۍ چای نه ژبه کې ورته چیتان وایي څنګه چې چیتان تاسو په اوبو کې اوغټ کوئ او آګۍ خلک وایي که نه آګۍ په اوبو کې اوغټ کوله او هغه زیړې لږ نیم پوخته دي لږ ساتې خټ کولې هغې باندې تور مچینی واچوي نو دا هم زکام ټیک کوي او سینه ټیک کوي نو دغه شانتې که تاسو یو مالټه په اوبو کې واچولې څوک بیا کینو یادوي څوک څه څه څوک کینو مالټه پوټر دا ټول یو شی دی خو که پرس کې مالټه واچوي نو ډېر خراب مالټه په تړمو اوبو کې لږ سات واچي لږه ګرمه کې څنګه چې د چرګې هغه آګۍ ګرمه شي او خلک یې سپینې دغه شانتې مالټه به ګرمه ګرمه سپینه کوي او تړمه تړمه به خوري خو که تاسو په تور مرچ واچولا نو د دې سره د تړمې مالټې سره زکام ډېر تیزی سره ختمیږي نو یخ تریو او غوړ یعنی په یخو کې وریجه هم راځي وریجه چټنیانې اچار سرکی داسې شي او مستو سره داسې شیزونو سره نزله زکام سیوا کیږي کوشش کوئ چې نزله زکام هم خراب نشي ورنه 45 بیماری سره انسان ته لګېدی شي
پہلنه د وی وننه د کورایزا ټریټمنټ کې به کوم پہلنه د وی یادوم نو آغا یو یو د وی ځان لخ خپل خپل علامات او خپل وجبي په انسان کې نو کبه دی باندې پوه شو نو بیا تاسو په اسانه باندې خپل علاج د اغه مرزونو علاج چې اغه اوسنه مسلې وي د اغه علاج په خپل کور کې کوي شو کدا مسلې سی واشي نو دین ډیر مرزونه پیدا کیږي لکه د پوزي غوخه د پوزه کې اډوکه سیوا کېدل ټیک ده دا نزله په مرای باندې پریوتل دایمي نزله دا کالو سر چې د پوزه د انسان بهیږي دا یادو ټیک ده سینوسایټس کوم چې د انسان دلته کې مواد جمع شي یوخته سر بیا سپینېږي مخصوص داد کوي غوږ بندېدل غوږ بایدل آواز نه اورېدل کوڼېدل انسان او د انسان نه د بوی حس ختمېدل دا ټول د زکام بد اثرات دي د کشانتي ډیر دي نورم نو نننۍ پهلنۍ دوا یادومه چې پل سټی لا په 30 طاقت کې په زکام کې په کم وخت کې ډیر خکار کوي په هغه وخت کې کار کوي چې کله د زکام د انسان دا سیوران شي او مواد د پوزې مواد بلغم یادوم چې هغه د زیړ سره شین بخن راځي او د انسان د پوزې بوی ختم شي او د خولې ذائقه خراب شي داسې انسان د پلسټیلا مریض چې کوم وی دې ډرپوک وی دې د ورځې هم په خپل کور کې اوازې یریږي دې چې کله کمره کې نو بیماری او چې سه بار لګرځي په کور کې الګ بار ګرځي نو دې خوشاله وي نو دا خلک د پلسټیلا تیسر ټکی کله چې په زکام کې تاسو شین بلغم زیات شي زیړ شین بلغم زیات شي نو او د کمره کې د لکه زکام زیاتی په زبنده بند کې چې بارو زینو بیا زکام ختم شي نو د رونو خایندو د وی پلسټیلا 30 نو په یوټیوب کې تاسو ځان له نورم په اسانه باندې کتل شي دا پروګرام زکه چې هلته کې د وینو سپیلینګونه او د دوه د وینو مینس کې کوم فرقونه هغه دار یو ځان له ځان له سپیلینګونه لیکل کېږي اوس روان د دوه د وینو مقابله کله چې زکام خراب وی دایمی نزلی شکل کې اوریدلې او د انسان نه د پوز نه اوبو بهیږي لکه بار بار تی د اوبو په شانتي نزله بهیږي تنګې او پرنجیو سره زیات راځي او چې کله د ګرم خوراکو کې یا ګرم کمره کې نو دی بیا خوشحالي د زکام ودریږي په ګرم ځکی چې د زکام ودریږي ټکی و سره خکیږي و سره نو ارسین کم البم په 30 طاقت کې د جرمنی د وېده کده مسله لګی د شپې نه هوځي د ارسین کم البم ټیم شپې نه هونه دوه بجو پورې دا ټیم کې کسو کې او لس ساس کې یو ګیلاس وبو کې واچي د جرمنی نو د دې سره د د زکام نزله ودرېږي کده مسله ډیر وینو خیر دې درې ټیم د ورځې په نه هر باندې هم ارسین کم البم استعمال اولی شو اوس هغه شانتی عمدقه شانتی دوی دومدغه علامات خو یو ټکی پکې بدل نو بیا دوی بدل شي که د پوزې نه د اوبو په شانتی نزله راځي بار بار راځي او پرنجی وسره هم وي خو چې کله دې ګرمې کمرې ته ځي نو دې خرابېږي او چې بار وي نو په یخ ځي کې نو دې ټکیږي نو د دې دوی ارسین کم آیوډایټم ده پخت عام خلکو ته ارسین کم آیوډایډ وایي صحیح ده ساده ارسین کم آیوډایډ په 30 طاقت کې هغه دوی د جرمنی چې درې ټیمه په نهره د استعمال سره د دې د نزله زکام ختمیږي هغه خلک چې د موسم د یخ موسم سره لکه اوس د دې ځینه روان شو او سوات تلاړو موسم هلته ډیر یخ او یخې واګانې هلته ساري ډیرې مزیداري لکه سړی ورته نشي ودرېدی نو هغه خلک چې هغه د یخ موسم سره لکه اوس د یو ځای نه بل ځای ته لاړه یا د ګرم کمرې نه بار راووتو چېرته یخ هوا لګېده نو د دې سره چې کله یا د تخانه کې د اوسېدو سره لکه هغه ځای یخ وي یا کور داسې چې نور پکې نه لګي خو چې کله د یخ سره انسان د ډېر یخ موسم سره انسان ته زکام ولګي او بیا زکام یې تنګۍ ډېره نو او زکام داسې چې پوزې ساسي نه اسې پوزې بنده بنده کیږي خو زکام زکام وي پوزې اسې بنده بنده کیږي خو د یخ موسم سره خراب شوی نو ډل کمارا په 30 طاقت کې د جرمنی د وې دا کسو کې درې ټیمه په نه هر باندې استعمالی نو د دې سره به د دې دغه د موسم د یخ سره لکه خلک
لکه څنګه صدام بای بوالو چې پدی یخ یخ نه کې چې دې چې واور وشون وې مری تزم لاړو بل ورس کنه نو هغه صدام بای چې وسلته راشي که خیری نه زکام وي هغه اکثر چې لاړ شي به زکام کنه نو دغه شانتی ملګری چې دا غي بیا زکام صدام بای څنګه پروګرام هم اوري نو هغه دا پاره بیا دوی ته مخ کې نو خولا چې دل کمار به استعمال نه ځي په تیز طاقت کې د جرمنی دوی او د دې سره فورن د دې د مسله خشي خدای یخ ګرم علاقو خلق چې یخ ته زین او ډیر زیات ډبل احتیاط وکي د یخ علاقو خلق چې ګرم تر زین او هغه احتیاط ضرورت وته نه هغه خلق چې د پوز نزلې دایمي نزلې شي یعنی ورانه یعنی زکام د دریو ورځو په ځای باندې دوه هفته او میاشت ته ورسي او نزلې د پوز په ځای باندې په مرې پریوزي حلق کې کخ کخ خر وخت کې وسره کوي نو دیس خلکو تا پا پوز کی غوخا هم محسوس کی کلو تا یو پوز بنده کلا بل او دا خلک پا پوز کی عام حالت کی اسی بیسا دا زمکی دا خوری دا خوری بوی هم محسوس کی دا لیمنمایرن دا دی دا وی آغا علاماتو کی رازی نو لیمنا ماینر پا تیز طاقت کی دا جرمنی دا وی دا لس لس ساس کی دریتی ما پا نهار کسو کی استعمالی نو دی پوز کی چی و تا اسی دا دی خوری د زمکه د خاورې د ابوی راضی دا مو ته بیا ناراضی د پوز غوخه هم دې سره کنټرول کیږي او د دغه خلکو زکام بیا د دې سره د زکام داسې ټیک شي چې کوم د مړی ته پریوزي نو د مړی په ځای باندې واپس بیا په پوز شي په بایو کیمیک طریقه علاج کې یو بل دوی د دین هم تیز کار کوي خاص دوی دغه د مړی د زکام یعنی نزله چې کله په مړی پریوزي آغا دا نیٹرم و سلپ و نیٹرم سلپ چی طاقت کی دا جرمنی آغا دا وی دا چی کل دا انسان نزله دا پوزی پزی باندی مرای تا پریوزی و مرایار وقتی خرابی کخ کخ کهی نو نیٹرم سلپ پچی طاقت کی چی کل تیبلیت سلور سلور گولی دری تیم پنهار استعمال کی نو دا دو سو رزو کی دن نا دا مرای کخ کخ هم بند شی او دا دا نزله واپس دا عمر دا پارا پا پوزشی نو لیم نماینر هم دا کار کهی او هغه بغیر علاماتونه چې دغه نخه په چا کینو هغه استعمالول شي چې د پوزې په ځای باندې په سینه باندې بلغم پریوزي دین علاوه کده چا د پوزې غوخه ډیره سیوا شوی د زکام سره پوزې دواړه بندي یا یو پوزې بندي یو دوی بل را یاد شو سیوا سیوا و سره ور سره کم جی تاسو کوشچن نم دې کړو ما ته را یادېږي نو زه به سره هغه وایم هغه خلک چې د پوزې غوخه ډیره زیاته شوه او پوز ډیر زیات بندي او ساتي دینا په پوز اخلي خوب کې سه خراټي هم وای نو د دغه خلکو د وای چې د پوز غوخه ډیر زیات سیوا شو خو په پوز د غوخه سره دیتا نه محسوس کی په پوز کې د بوی دغه د خاورې د بوی مساله او غوخه په کې شته تکلیف په تر دومره زیات چې سا په خوله باندې اخلي نو د دې خلکو د وای تیو کرم ده تیو کرم په تیز طاقت کې د جرمنی دوی د لس لساس کې درې ټیمه په نهاره باندې پکاري او تیو کرم نوزل ډراپس د بروکس کپنې او د ډیرو کپنو شته هغه په پوزه کې اچول پکار وي هغې سره چې پوزه د شپې پکې یو درې ساس کې واچي نو در ساره پورې پوزه نه بندیږي او چې سارې واچي ماښام پورې پوزه بیا نه بندیږي لایکو پر سیکمو په تیز طاقت کې د جرمنی هغه دوی ده چې کله دې د کور کې دننه وي نو دې ټیکي خو که د کور نه بار کیږي نو بس زکام کیږي وته او کمزور داسې وي چې د وینې کمزورتیا او کمزورتیا وته د بدن هم محسوس کیږي نو لایکو پر سیکم په تیز طاقت کې د جرمنی د وای د ځان سره یاد ساتئ د دې سره د انسان کمزورتیا هم دا طاقت د وای هم د دې سره د انسان کمزورتیا هم ټیک کیږي او دې سره د انسان زکام هم ټیک کیږي کله چې د انسان د سترګو نه ساده اوخ کی راځي د زکام کی راځي کنه نو کله چې په زکام کې د سترګو نه ساده اوخ کی راځي خو د پوز نه تیزابي مواد راځي بلغم یعنی پوز د سوزي سوزي وسره او د کور نه کله بار شي د ګرم کمرې نه دی یعنی چې کله د کور نه دی بار شي نو دې خوشي او چې د کله د کور نه چې باري نو خوشي چې کله دې په کور کې دن په کمره کې دن کین نو د بیا زکام سیوا کیږي او دغه معمولی لوګي یا معمولی ایټر سره د سترګو نه نرمي اوخ کیږي
د سترګونه نرم یو خې زینې تیزابي نه او د پوزینه مواد تیزابي زی نو دا د علم صفه په تیز طاقت کې د جرمنی د دې دوی علامات تی نو د دې سره دا مسله د عمر د پاره خشي اوس د دې سره مقابله کې دوی مدوي ده چې کله د انسان د سترګونه تیزابي او خې زی یا په سترګو کې غولون کې چې په پښتو کې وته وي اگر اخی دې د غوړې دانې او د پوزینه ساده مواد زی په زکام کې د پوزینه ساده وبزي خود سترګونه تیزابي او خکیزي او سترګي وسره سوزینو نو د دې خلکو دوی یوپریز یا 30 ډراپس ته لس لس ساس کې درې ټیم په نهاره استعمالي وسره خکیږي خودی خلکو له پکار دی چې کله سترګي ډیر زیات تنګي نو دی دی یوپریز یا آی ډراپ هم وسره استعمالي د مسعود کپ نه وړي ورو کپ نوښتا نو هغه سره د دې د سترګو د سوزیدل هم بنشي او تنګیدل د دې بنشي کله چې په زکام کې د انسان آواز کینی او خراب شي نو اپیکاک په 30 طاقت کې د جرمنی دوی ده اپیکاک په 30 طاقت کې د جرمنی دوی ده لس لساس کې درې ټیمه په نهاره په کاری نو د دې سره د انسان آواز واپس لکه چې د آواز کینی کنه نو واپس وسره ورور واپس وسره راشي سورینیم په 30 طاقت کې د جرمنی هم په زکام کې ډیر زیات کار کوي چې کله زکام د پوزې نه داسې اوبه روانی چې په دې پوزه کې دننه دته خارخ هم محسوس کیږي یعنی خلک بعض اوقات وایي که نه پوزه کې مې سمې دانې راختی دي دا زکام د سیګریټو یا تماکو نسوار وغیره چې دی استعمالوي د هغې سره سیوا کیږي پوزه دننه پښتو کې وایي تخنیږي ګریږي ٹھیک ده ګریږي تخنیږي خارخ یې پکې خو د سیګریټ سره د انسان خرابیږي سیوا کیږي او د پوزې نه اوبه روانې دي خو دغه اوبه تیزابي غونته کېدي یعنی دی پوهېږي چې دا اوبه په کم زیور ځي نو زما جلن سوز سیوا کېږي نو د دغې خلکو دوایي سورینیم په 30 طاقت کې ده که دا څوک صرف یو شپه لس ساس کې او بله شپه لس ساس کې سملاستو وخت کې استعمالوي دا ټیک کېږي دا دوی تیزه ده دا درې ټیمه څوک نشي استعمالوي هغه خلک چې هغه ډېر زیات نازک مزاج او کمزوري که نه نو مې نه اخلو چې دا چا په شان صحیح ده داسې کمزوري وي او وینې کم وي ٹھیک ده وینې کم وي بی پی کمیږي ملا باندې درد سر باندې دړي پرنجي ډېر زیات راځي دې کمزوري هم د خود پوزې نه ټینګ مواد خارج کیږي او کمزورتیا ډېره زیاته ده کمزورتیا د هغه د بدن د مخ کې نه زیاته و دا نه چې زکام څه سیوا شوی د کمزور خلکو د نازک خلکو د بی پی پریوتو والا خلکو د وینې د کمی والا خلکو نو د هغې خلکو دوایی جلسیمیم 30 طاقت کې ده لس لس ساس کې درې ټیمه په نهاره که څوک استعمالوي نو د دې سره د انسان بی پی هم ټیک کیږي سر چکر پرې راځي هغه هم ټیک کیږي او سردړ وسره ټیک کیږي او د ملا درد وسه ټیکیږي او زکام اکدم وسره کور شیږي هغه خلک چې هغه د معدې مریضان وي او کله کله د معدې هارډ برننګ ورته کیږي او زکام ورته هم اوس لګېدلی دی خو دې په دې پوهېږي چېرته دا د معدې د وجې ماته د معدې د وجې خلکو ته ډېرو خلکو ته زکام کیږي چې کله قبض وي او یا هارډ برننګ ورته وي نو دې ته اوس دا پته ده چې ماته د دې معدې د دې ګیسونو د وجې دا او شو دا کیږي اکثر د دغې وجې خو چې دی په هارډ برننګ فیل کوي کله محسوس کوي یا خېټه کې ګیس محسوس کوي نو دا بره دی چې جو سره ګیس محسوس کوي نو د دې خلکو دوی کاربوویج د په 30 طاقت کې کاربوویج په 30 طاقت کې د جرمنی دوی د لس لس ساس کې درې ټیمه په مړه په کار وي نو د دې سره د انسان د ګیس او د هارډ برننګ مسله هم ټیک شي او زکام هم ټیک شي هغه خلک چې هغه چړچړاپن پکې ډېری غوسه ولا ډېری وچ کلکې زیات چې کاوا نسوار تماکو زیات استعمالوي د شپې روټۍ پې بده لګي او چې ګرمې کمرې ته لاړ شي نو پوزې بنده شي او بار ښه ټیک ټاک وي نو د دغې خلکو دوی نکس وای میکا په 30 طاقت کې ده نکس وای میکا په 30 طاقت کې د جرمنی هغه دوی ده چې دا سره شپیل په مړه باندې لس ساس کې استعمالوي نو د دې سره د دې د عمر لپاره دغه زکام بیا دی نه تنګی کده سورز یې استعمال کې نو خوشي ان شاء الله سبا به بیا راځم د نوي ټاپک سره که جون وفاق ان شاء الله د الله فمانځ